أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. سورة القصص کی دو حصے وے. اول حصہ آیت 43 پوری پدی کی تفصیلی حالت د موسی علیہ السلام بیانی. دویم حصہ د آیت 44 ناخرہ پوری دویم حصہ کی اثبات د نبوت کئی، بیان د مقاصد اربعو او سپکاوی د دنیا او زجر منکرین ہوتا. دویم حصہ شروع آیت 44 نا اولی اثبات د نبوت کو د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بیا د انسان حالت ذکر کولو چې دته مصیبت ورسیږي. دا مصیبت کله رسیدل نه وي، دا مصیبت دته د عمل د وجه نه رسیږي او دا سره الله احسان کوي چې دې سم شي، دې راوګرځي دا الله حکمونو ته. کم انسان باندې چې تکلیف راشي او دې سم نشي نور ملټه شي نو دا بدبخت دی. دارنګي مشر پلار یا استاد یا مشر کشر ترټنه ورکی زورنه ورکی نو پکاده چې هغه سم شي او چې سم نشي په ضد کې راشي نو اذان سره بد کوي، بدبخت دی. نننې سبق د سوره قصص 50 آیات په دې کې موږ دا خبره کوي چې کله تاسو ته الله یو حکم وکي نو تاسو دا غي قبولتیا کوئ، استجابت کوئ، جواب ما کوئ. نبی علیہ السلام یو حکم وکي داغی استجابت کوئی، جواب ما کوئی. دانگی مشر یو حکمو کی داغی استجابت کوئی. وَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ پس کچری دی قبول تیاو نکستاو. استجابت یستجیبو، دا یستجیبو لفظ چرے دا قرآن 15 ځای ذکر کئی او فلیستجیبو دا 2 ځله ذکر کئی. وَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ پس کچری دی قبول تیاو نکستاو فعلم نو پوشاو پوشی اخک لکشا انما یقینم یتبعونو تابداری کئی دی اواؤم د خواہشاتو ددئی. اللہ تے حکم کو ناغا امنا دائی قبولتیاو کا امنا استجابتو یو استجابت تے او یو جواب تے. سورہ آل عمران آیت 172 ہو رہی. نبی علیہ السلام بچی دا اللہ حکم صحابہ کرام تا اورولو
نو هغه با استجابت کولو قبولتیا وکړه. سورہ آل عمران سلورم سپارہ آیت نمبر 172 یوصل دعا آیات کی وئی الذین تجابوا للہ والرسول من بعد ما اصابهم القرح للذین احسنوا منهم واتقوا اجر عظیم. الذین هاکسان استجابوا للہ چې قبول کیاو کدی الله لرو حکم دا الله لرو ورسول حکم دا پیغمبر اسلام لرو. یو استجابت او بل جواب دے. استجابت دی تو وہی چراتلو کے پقول دا قائل یعنی خبر امنی اللہ رتا یو حکمو کی نچتا آغا امنی استجابتو کی قبولتیاو کی جواب نه کې جواب هغه ته استجابت ته وي چې راتلو کې په قول د قائل یعنی خبره اومني الله ته خبرو کې حکم کې نو چې هغه اومني او بل جواب دی. جواب هغه ته وي چې تا ته یو سره خبرو کې ته داغه جواب وکي اگر که د قائل د وینا نه هغه خلاف وي دې ته جواب وي. استجابت دې ته وي چې دا راتللو کې په قول د قائل تاته سره خبرو کې لاده ته خبرو کې مشر ته خبرو کې استاد ته خبرو کې نو چې هغه ته اومني د کمشر هغه کشر فائدہ لټي او یو جواب دی چې ته ول جواب ورکې. جواب هغه ته وي چې کارا قائل وینا نه خلاف وي او که موافق وي نه ته جواب وي. جواب مکوا الله ته حکم کو وکاله چې ته استجابت وکې ته اومني وليستجيبوا لکه سورہ بقرہ کی آیت 186 یوصل شپږ اتیم کې وایي وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي او کله چې تاسو کې تان باندې ګنځما اني په بار زما کې چې الله چرته دی الله کوم نه کې دی نو الله وي فإني قريب پس یقینا زه نږدې ما چې زما باندې ګان تاسو کې چې الله چرته دی نو الله وی فینی دلته یو نقطه ده ډیره قیمتي په دې باندې لګځان پوي کوي. نبی علیہ السلام نا ډیر تپوسونه شوی دي لکه دې سورې بقره کې آیت 215 وګورئ 215 دویمه سپاره یسالونک ماذا ينفقون تپوس کې دستانو ماذا ينفقون سوشي خلقی دئی. نبی اسلام تا قل واتاو اے پیغمبر علیہ السلام ما انفقتم من خیر آچی خرچ کوئی تانسو من خیر سمالو وللوالدین والاقربین نخبلوان لنا مور او پلان لرا او خپلوان لرا ولیتام والمساکین وابن السبیل یتیمان مسکینانو او مسافر لرا دی باندې خرڅ کړي. ولته وته قل ما انفقتم وتویا بیا ورپسې آیت 217 کې وایي یسالونک عن الشهر الحرام قتال فيه
قل قتال فيه كبير يسألونك تپوس کی دستانو عن الشهر الحرام وبارد میاتو د عزت کی قتال فيه جنگ کول پدې کې نبی اسلام تعالی قل وایوتاو قتال جنگ کول فيه پدې کې پدې میاتو د عزت کې کبیر لوی ګناانو ورپسې بیا نور تفصیل کړي بیا ورپسې آیت نمبر 219 وګورئ یسألونک عن الخمر والمیسر تپوس کوي دستانو بارا نسکلو د شرابو کې او کولو د جواره کې نبی اسلام تعالی قل وایته پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فیهما اسم کبیر وجه کی گناہ لویانو ومنافع للناس او سلگی ظاہری فیدی دی پانا دا خلقو بیعاد 220 کی ہوئی ویسألونک عن الیتامو او تپوس کی ہندوستانو عن الیتامو بنا دے اتمانانو کی قل اصلاح اللہم خیر و اصلاح دید پانو وردو و اصلاح دید پانو خیر وردو قل هو یوتا بیا آیت نمبر 222 گو رہی ویسألونک عن المحیض او تپوس کی دستانو وبارد حیض کی نبی اسلام تعالی قل ویوتا هو اذن دا حیضو دا بیماری دو فاتزل النساء فی المحیض نجدا شیف دا خزنو دا بیبیانونو فی المحیض پالت دا حیض کی ولا تقربوهنو امن دیکھے گئی دیتا حتی تنی پوریت ہرنو چپا کیشی دئی یتو ہرنو چپا کیشی دئی اوز بیالا سے آیت 186 تا انکتب کی صدا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي آیت 186 کی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي او کلا چه تپوسو کی ستانو عبادی بنیگان زمو انی پبانا زما کی چه اللہ چلتا دے اللہ کم لکے دے نگر دلتا قل نشتا چه قل تو نبی علیہ السلام تعالی وی قل نوی دلتا نور طولو ذہنو کی قل اوی سمرا تپوسنو شو یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير ويسألونك عن المحيض قل هو أذن او دلتا چی تپوس کئی دلتا قل نشتا وإذا سألك عبادي او کله چې تپوسو کی تان بنی ګان زمو انی پبانا زما کی و انی قریب نبی رسول الله تدا سنوي چې تو وایو ځنی دیمو ذالک الله و انی قریب وشیقین ځنی دیمو کله چې توحید مسله راشي من نواسیتی لري بیا الله وی و انی قریب وشیقین ځنی دیمو سمر نزدیما نو سورہ قاف کے شوگستم اسپارہ کی بیا ہوئی سپارسمت ونحن اقرب الیہ من حبل الورید اللہوی زون سپارسمت سورہ قاف شوگستم اسپارہ ونحن اقرب الیہ یقینا اللہوی مونگ نزدیو زنی دیمو انسان تاو د مرای درګنو د مرای درګونو زتا ته نږدې ما انسانا فینی قریب او یوازې نږدې نیم وجیب دعوت الداعی قبل ما سوال د بلون کې اذا دعانی کله چې او غړي زمانو اذا دعانی
کله چې وغواړي زمانه زه سوال قبلوم او بیا خاص کر د پریشانه سورہ نمل کې شلم سپاره اول مخ دوش پیت آیت کی وی اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض اما یجیب المضطر سوکتے چی سوال قبلی دا پریشانو اذا دعاو کنا چو غوانی دا اللہ نو پریشانی در بانی رالو تکلیف در بانی رالو مصیبت در بانی رالو اللہ نا اوغوارم اللہ وی زد پریشانا سوال قبلو مو بیمار تلاشی بیمار توائی مال دعاو کا داغ دعا اللہ قبلی دا بیمار ځان له چې یومې قبلې چې تعالی که یومې قبلې د بیمار تلو کې ځکه ثوابونه ډیر دي چې د بیمار تپوس تلاشي د الله د رضا لپاره نو 70000 فرشتي باندې د بخنې دعا غواړي چې الله دې وبخي بیمار پرسای کې ډیر اجر دی یو ځلې باجوړ کې په خوا سو تکلیف راغله مرګرو باندې نو دو دیجئے نا قید محترم شیخ القرآن صاحب آئی باہر ملکیو زمگا صوبائی وفد آئی لے ہدایتوں کو چتا سلاک سے باجورتا انگیزن لارو صوبائی امیر مفتی اعظم مفتی سراج الدین صاحب داغا پا قیادت کی منگا لارو چالتا لارو نو دا باجور شیخ عبدالجبار صاحب اللہ دے صحت اور کی آئی تورل نئی را سرسی نائی وی مخی دا دی بیمارانو تپوستدو اسپتال کی بیمارانو مخی دا بیمارانو تپوستدو کہ دی کہ فرشتے با دا مغفرت دوارا لو غاڑی او بیا برستو دا دی ملو تازیت لورشو ناول اسپتال تلاڑو دا بیمار تپوست دا چی دو کنو فرشتے با دا دعاگانی غاڑی چا اللہ دے بخنو توقی نو اللہ وی زد پریشان سوال قبلوم اما یجیب المضطر اذا دعاہو سوکتے چی سوال قبلی دا پریشانا کلا چو غواری دا اللہ نا ویکشف السوء او لرکی تکلیف نو چی بیمار تپوس تلاچے نو اغلا وی مالا دعاو کا زان لدعاگانی کئی اغا اللہ نا غواری اللہ سوال قبلی نو اللہ وی زیوازی نزدی نیما بلکہ اجیب دعوت الدائی قبلو ما سوال دبلن کی اجیب دعوت الدائی اذا دان قبلو ما سوال دبلن کی کلا چوغوانی زمانا نزلتا سورہ قصص کی ننوی سبق کی اللہ ہوئی وَإِلَّمْ يَسْتَجِيبُوا وَاسْكَ چریدیں قبول کیاو نکلو لکا تالرو استجابت انکلو قبول تے انکلو اور سورہ آل عمران کی دو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین داوی شان بیانولو آیت 172 کے الذین تجابوا للہ والرسول آکسان چی قبول کیاو کو دو حکم ڈالو اور پیغمبر علیہ السلام من بعد ما پس داغینو اصحابهم القرح چورا سید دیتاو زخم تکلیف تا رسید لے ہو اور نبی علیہ السلام حکم منلو نو اللہ وی پکار دے چی زمان دا حکم قبولتیو کی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي پس پکار دے چیزیں قبول کیوں کی زمانہ حکم فلیستجیبو اب یہ سورہ آراف کی ذکر کی فلیستجیبو یہ ذل سورہ بقرہ سے 186 کی اور یہ بل ذل سورہ آراف کی 194 نمبر آیات کی بھی ذکر کی یہ فلیستجیبو سورہ بقرہ کی ہوئی چی پکار دے فلیستجیبو لی کہا چی دی زمان حکم تعمیلو کی زمان حکم منی زمان خبرو منی اللہ وی
और सूरह आराफ के आयत 154 में कि वही इन्नल्लज़ीना तदूना मिन दुनिल्लाहि इबादुन अम्सालुकुम फदऊहुम फलयस्तजीबू लकुम इन कुंतुम सादिकीन। दलता मुशरिकान ला चैलेंज वर्कई इन्नल्लज़ीना बिशका कसान तदूना इला मदद कोई तासु मिन दुनिल्लाहि बगैर इबादुन अम्सालुकुम बंदिगान इस्तासु पशांति चिते पीरा बाबा रोना सेगी अल्लाह इस्ता पशान बंदरी काका से बरोना सेगी इस्ता पशान बंदरी दानिकान बंदिगान चिते यरा मदद कई मुशरिकान इबादुन अम्सालुकुम बंदिगान इस्तासु पशांति नुफदूहुम नुचा कई दईता फलयस्तजीबू लकुम नु कबूल त्यादियो की रही तासु लराओ दस्तासु सवाल कबूल की इन कुंतुम सादिकीन बेचरे तासरिस्तिनी इन कुंतुम सादिकीन कचरे तासरिस्तिनी लचे तो तरा मदद से तेरे दाजुम का खुदायान दी नु फलयस्तजीबू लकुम दस्तासु सवाल कबूल की तासु वाला चरे वखई फलयस्तजीबू पस कबूल त्यादियो की दई तासो खबर तासो सवाल कबूल की जा तासो अच्छा कई दारंगी सूरह हूद दुलसम इस्पारा सवाल समय कोई फ़इल्लम यस्तजीबू लकुम फ़अलमू अन्नमा उन्ज़िला बिइल्मिल्लाह वइल्लम यस्तजीबू लकुम। अरब वो तो एक देशता को कबूल क्या का मौके वही नबी इस्लाम बे एतराज कोलो नाला होते खुलफात ब्यासी सूरह मिस्ली दतासुम लसूरतुने पेश के लस तबारे टोल रागुन सही व शरीक सूरत पर कुरान पशान कुरान पर दलील के रोड़ी इन कुंतुम सादिकीन नबी वही फ़इल्लम यस्तजीबू लकुम बस के चरिदे कबूल क्या का तासुलरो फ़अलमू पोइसे अन्नमा उन्ज़िला बिइल्मिल्लाह दलता दो मानी ले अखफल बानी हम तफसील को यकीनन लेगले से दे कुरानो बिइल्मिल्लाह सरद इल्म दाल्लो वल्ला इलाहा इल्ला हु और मसला पकी दादा नीचे बलाजत रहो बल मुश्किल कुशो इल्ला हु मगर दायो अल्लाह दे दारंगी बिया द्वेम दल यस्तजीबू बिया सूरह राद की हुई सूरह राद दियालसम इस्पारा अतलसम आयत लिल्लज़ीना तजाबू लिरब्बिहिमुल हुस्ना वल्लज़ीना लम यस्तजीबू लहू लौ अन्ना लहुम मा फिल अर्ज़ि जमीअन व मिस्लुहु माहु लफ्तदौ बिही लिल्लज़ीना तजाबू दपारा कसानो चे कबूल त्याओ कलाओ लिरब्बिहिम दपारा द हुक्म दरब ददई द अल्लाह हुक्म मानलो अल हुस्ना जन्नत वल्लज़ीना कसान लम यस्तजीबू लहू चे कबूल त्याओ न काओ द हुक्म द अल्लाह नो अन्ना लहुम मा फिल अर्ज़ि जमीअन कचरी बेशक शीदई लराओ मालो दुलच बदमा ककी जमीअन ठोलाओ व मिस्लो पशांतरी माहू दे सराओ लफ्तदो बी फिदौर की पदी सराओ और अल्लाह आज़ाम नज़ाम खलासे नुमा तो कुब्बिल मिनहु कबूल बने करे शीदईना दारंगी बिया द्रेम जली यस्तजीबू बिया सूरह कहफ की हुई सूरह कहफ की आयत नंबर 52 2 की हुई यस्तजीबू फिर न समझ पा रहा सूरह कहफ आयत नंबर 52 वयौम यक़ूलु नादू शुरकाइयल्लज़ीना ज़अमतुम फदऊहुम फलम यस्तजीबू लहुम वजअलना बैनहुम मौबिक़ा वयौम अहानज़
یقولو چوبوئی اللہ نادو آوازو کئی را مدد کئی شرکائی الذینو دبرائی خواندان زمان آکسان چی تاسو اللہ و تو ایمان سر شریکان کل و دنیا کی زام تم چگمان کلو تاسو و دیوان نئی فدعوم نشے کئی دیتاو ولم يستجیبوا لهم مقابل تیابو نکی دی لراو وجعلنا بینهم موبقا او بگر زمنا پمیند دیکی حلاکتا قیامت کی بہت بیا چگا ہوئی بیا بے سوال قبلو لینی شی او دو ذل یستجیبو بیا سورہ کہف کی یو ذل ننی سبق کی فَإِلَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ بس کچری دی قبول تیاو نکتا لراو تا خبریو نمن لراو فعلم نو پویشا یا خک لکشا انما یقنن یتبعون احواءهم تابداری کئی دی پویشا یقنن تابداری کئی دی احواءهم دخویشاتو ددین تابداری کئی دی دخویشاتو ددین او بیا دویم ذلی سورہ قصص کی آیت نمبر 64 کی بیا ذکر کئی وقیل دو شرکاءکم فدعوهم فلم يستجیبوا لهم ولأوا العذاب لو انهم كانوا يهتدون مخیوی چی کدیستاس خبرو نمانلا او دلتا اسوی دویم ذل سورہ قصص آیت 64 کی وَقِيلَ دُعُوا شُرَكَاءَكُمْ اویلیشی قیامت کی دی مشرکان ترا مدد گئی دبرائی خواندان ستاسو فَدَعُوهُمْ نشابکی دی غیتا وَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ نقبل تیابو نکی دی لرا وَرَأَوْا الْعَذَابَ او اوینی دی عذابا لو انہم کاش بے شک دی کانو یا تدون دی لارا مندن کیوے کاش دی لارا منتلوے دی پر سملاروے یا با افسوس کی کاش دی پر سملاروے نزلتا سورہ قصص کی وی فَإِلَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ مخیوی چیزا دیتوئے چی قُلْ فَاتُوا بِكِتَابٍ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ رو دیو کتاب طرف دا اللہ نا هو آتا منو چادیر و ہدایت باندی دا دی دوارو نا دا تورات نا دا قرآن نا اتبعوه ان کنتم صادقین تابداری با حکم ازا کتا سرشتینی نبی علیہ السلام تا اللہ وی تو ویا تاسو قرآن نمانی نزبر یو کتاب تاسو رو رئی چا اللہ را لے گلی وی زباغا امانما نو چی دی تا دا خبرو کی نو کدی دا خبر استاو نمانلا بلکی تابی رونو فَإِلَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ بس کچری دی قمنتیاو نکستاو فَعَلَمْ نو پویشاو فَعَلَمْ پویشا او دوی ممانا قید محترم سیب کی فَعَلَمْ نو خک لکشا پویشا لکه سړی چې خو پوه شي او خبره ښه تحقیق ته ورسوي ویا زه په دې خبره باندې ښه کلک شوم چې پوه شي او خبره رښتیا وي د زړه د کوشش نه دی وي چې زه ښه کلک شوم غلوي غلای کړی وي نه په شک یو نیسي او بیا شواهد راغون شي او د زړه ته خبره پریږي چې عمده غل دی فالم نو خک لکشا نو فالم پویشا یا خک لکشا چی دی دا اللہ خبر نمانی ستا خبر نمانی تو تا دا قرآن خبر کے تو تا دا اللہ خبر کے او دی دا نمانی نو تا خب پویشا انما یقینن یتبعونو تابداری کئی دی احواءهم دا خواہشاتو ددئی پوئی جیسی دی ستا خبر نمانی تو تا دا اللہ خبر کے دا اللہ کتاب بیانے اسے و تا بیانے پیسی تینا نغواری اسے بیانے
عزت نه غواړي اسې بیانې ډېر پاره بیانې چې جنت ته لاړ شي ډېر پاره بیانې چې توحید مني چې جنت ته لاړ شي او سنت او عملو کې چې جنت ته لاړ شي قرآن او سنت تابعداریو کې چې الله ته رضا شي او قیامت کې بیا نبی علیہ السلام شفاعت وکي ته ډېر پاره بیانې خدای ستا خبره نه مني نو چې ستا خبره نه منله نو ځان سره بدو کو نو چې ځان سره بد کوي دا الله خبره نه مني د نبی علیہ السلام خبره نه مني د قرآن او سنت خبره نه مني تابعداري نه کوي نو ته پوښه حق لک پوښه چې انما یتبعون اهواءهم یقینا تابعداري کوي دي د خواهشات خپل خواهشات بسې دی د الله حکم نه مني د پیغمبر حکم نه مني قرآن او سنت نه مني پاک که په خله مني خو عمل پې نه کوي نو ته پوښه چې دا خواهشات بسې روان دي فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ وَاسْكَچَرِ دَيْ قَبُولْ کېو نه کړه تا لرو فَاعْلَمْ نو پوه شو یا حق لک شو انما یقینا یتبعون تابعداري کوي دی اهواءهم د خواهشاتو د دوی د خواهشاتو خپلو نو چې د خواهشاتو تابعداري کوي نو بیا ورپسې نیمایات کوي چې دا گمراه دی اور ازان سره ظلم کوي دینی میات تشریح ان شاء الله بیا سبا لکو واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین